أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طولو پختنو تا طولو اوریدونکو تا سلام کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدای دې وکړي چې روغ وي جوړ وي چې سمره هم د پختون په خاوره د سیاسي ګوندونو مشران دي ځوانان دي ورکر دي چې سمره هم مختلف پروفیشن دي غا د وکیل د صحافی نه رواخلا تر تاجر تر ټیکادار تر ترانسپورت او تر مزدور یونین پر یا نور څومره دی ډاکټر دی ټیچر دی انجینیر دی تر سټوډنټ یونین پر یا په دې خاوره باندې څومره هم د پښتنو سیمې دي ضلع دي هر کلی علاقه مشران لري دغو ټولو ته یو پیغام زما ډیر محترم او ځورېدلی ولس د ولس مشرانو ځوانانو وګړیو د ډېرې مودې راسې ستاسو وینې تویدلې په دې وطن باندې جنګ او غذاب خدا عبس نه و مونږ او تاسو د ټولې دنیا مخکې ولیدل چې زمونږ په وینه باندې دا وینه څه جنګ نه بلکې یو کاروبار و یو کاروباري جنګ یو ډالري جنګ لاندې دا هر شی ارګنایزډ و خلکو پې ډالر ګټل زمونږ وینې تویدلې اتیا زره نه باندې شهیدان شول ملته په زرګونو ورک دي دوه لکه نه باندې کورونه ړنګ شول اتیا لکه اویا لکه نه باندې خلک وار په وار بې کوره شول ودردېدل وځپېدل بازارونه ړنګ او نن هم د غیر یقیني ژوند کوي د سبا ورځې اندازه دې نه لګي چې په خپل کلي علاقه کې به په امن وي که نه به وي دا هسې نه دي د دغې تر شا یو لویه پروژه چې زموږ او ستاسو ټولو تر مخ اوس یې نور په دې زه بیس نه کوم اوس د هغې هر څه حقیقت زموږ د ملت مخ ته او د ټولې دنیا مخ ته په لویو لویو ثبوتونو بلکې په داسې ثبوتونو چې په دې خاوره جنګ غوښتونکیو خپل بیانونه کړي دي چې او دا مونږ د دې دپاره کوو هغه ټول موجود دي محترمو ستاسو وسایل د بل په قبضه کې وو ته چې نن ناسیاله ژوند کوې ته چې نن بېروزګاره ژوند کوې ته چې نن په روزي او اوبه پسې پردي وطنونو ته ځې او هلته ذلیل ژوند تېروې د مسافرۍ ژوند تېروې خپله خاوره او کلی درنه پاتې کېږي اصل وجه دا ده چې ستا وسایل چې خدای در کړي دي مدنیات هغه بل چا درنه وړي د اوبو نه واخله د بجلو نه واخله د دې خاورې په غرونو کې موجود قیمتي کاڼي تر سره زر پورې په دې خاوره څومره جنګلات تر لرګیو پورې دا چې څومره دي حتی کې دا خاوره باندې ټوبیکو تر یعنی فصل پورې دا ټول د بل په قبضه کې او د بل په ګټه کې دي ځکه تا ته اوریجنل او روغه ګټه نه راځي چې تر ژوند پې جوړ کړي ستا د خاورې امن خرابول ستا د خاورې وسایل لوټل دا چې چا کول هغه کمزوري خلک نه دي هغو د دې دپاره ډېر لوی ډېر قوي سیټاپ جوړ کړی دی ټول طاقتونه یې ټول پوځونه یې ټول منظمتیا یې تر نن ورځې پره په دنیا کې که د بل یو چا پر خلاف استعمال کړي وي ما ته راوښیې چې دی د دیګې ملک یا د دښمن یا د پلانکي خلاف استعمال هر چا ته ټیټ شوی دی خو نه چې ستا ورځ راځي بیا نه په جاز نه په ټانک نه په انتها پسند شدت پسند تنظیمونو جوړول په یو شي هیله نه کوي تا ته خطر کړه دی هغه لهذا د دومره لوی د دومره منظم د دومره په غټه طریقه باندې جوړ دښمني مخه نیول دا یوازې د یو تنظیم یوازې د یو علاقې یوازې د یو پیشې کار نه و دې ته یو اتحاد په کار و د دې اتحاد په خاطر باندې یولسم اکتوبر ته پښتنو یو جرګه راوغوښتله چې دلته ټول پښتانه مشران هغه که څومره پارټۍ دي سیاسي د هغو که څومره پیشې دي پروفیشن د هغې تر هرې ضلې پوره مشران داسې چې څومره یونین دي یا په دې خاوره څومره سیمې دي هغو سیمه ییز علاقایي قبایلي یا مشران سماجي شخصیات باثر علما د دغې خاورې هر هغه څوک چې په وطن کې یره څه دره په شلو په دېرشتو کسانو هم اثر وي دغو ټولو ته دعوتونه ورکول شول چې راشئ سره کینو او تاسو ګواه یې
زه دلته د ټولو سیاسي ګوندونو مشان غوا کوم زه د ټولو پروفیشن پېشه چې مونږ ورغلی دا غو مشان غوا کوم او زه زلو ته تللې ام تاسو مشانو د سپینګیریو یا ځوانانو زما خبره به اوري چې زه څه وایم تاسو آیا غوا نه یې چې مال ته کومه بیان یا شره ولې وا ما په دې یا او بیان باندې چې راځي پښتنو زه ایجنډا نه درکوم زه نارا نه درکوم زه جنډا نه درکوم زه هیڅ نه راوړم زه یوازې د دې وطن د غمی د څه ثبوتونه درته ږدم او د هغې هم چیلنج درکوم چې که غلط ثابت شول یا غلط وو هر څه سزا چې وي اول یې ته راکه کامه خو راځه کینو د دې وطن تیر ژوند خو تیر شو راتلونکی د غرق دی راتلونکی دی تبا او برباد یو ټول د خطر لاندې ټول د یو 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 بدنامي د یو بیزتی لاندې د زلالت لاندې د پردوی وطنونو ژوند ته مجبور یي دا هم بیان یو بل خو نه وکه نه د دې د پاره چې کله پی ټی ایم لاړه خدا کوشش وشو چې په روغتوني توګه د ورونو په شانې دې ته وکتل چې ملا دی امید دی د کوم ګوند دی د کومې سیمې دی د کومې پیشې دی بلکې هر ټول یې خپل ورونه شمار کړل د یو مسلمانو د یو پښتون په حس باندې و ټولو ته دعوتونه ورکړل دېرش زره کمه بیر دعوتونه وشول او دا هم یو لوی حقیقت دی چې ټولو ګوندونو د ټولو ګوندونو مشرانو ځوانانو وګړیو د ټولو سیمو سیمه ایزو مشرانو د ټولو پروفیشن یعنی پیشو یونینو مشانو او ځوانانو یا دلته سماجی شخصیات با اثر یا نور چې څومره هم دي دغو هم یو لوی ویلکم ورته وکړو ټول په اول ځل په ډېرو وختونو نه پسه یعنی دوی غته راغل پوزیشن ته چې دوی دا اراده وکړه چې مونږ سره یو کیږو ها چې کله دښمن دا ولیدل کله چې د دې وطن په وینو کې د دې وطن په اوښکو کې په جنګونو کې او د وسایلو په لوټلو کې او د دې وطن په ذلیلولو کې چې کومو خلکو خپلې پیسې او ډالرې او کاروبارونه لیدل هغو ولیدل چې دا خو که دا راټول شول آیا د دغې راټولېدلو د دغې جرګې په کامیابي کې به دوی ته د پښتنو امن خرابول یا په هغه باندې دلته یو کاروبار کول د دوی په بادامني په وینو وښو یا د دغې خاورې وسایل لوټل آ به دوی ته بیا آسان شي هغه پوره وپوهېدل چې په کوم طریقه باندې کام ورسره ودرېدل یا په کوم طریقه دا دعوتنامې د سیټپ روان دی په دې طریقه کې دوی کته یې نور د پښتنو په وینو وښکو او د دوی د وسایلو په لوټ مار باندې ځان ته کاروبار نشي جوړولی ځکه یې کریک ډاون شروع کړو نیول یې شروع کړل واهل یې شروع کړل محترمو چې ویلیدل چې په هیڅ صورت دا ستاسو ملي تحریک د ټولو شریک دی د پښتنو دا نه پشا کیږي هغه خپل انتظامات په مخ وړي د دې جرګې بیا دوی ورچک شول وفاقی حکومت لاړخه یې بیخي په پی ټی ایم باندې کالا دم یې که بین یې که چې څوک یې صرف نام اخلي مونږ بیا نه پرېږدو آیا د پی ټی ایم بل څه ګناه و هیڅ ګناه یې نه و یوازې دا انتظامات و ستاسو خبره وه پی ټی ایم خو د اولې ورځې نه په لانجه کې د اولې ورځې نه په دا شهادتونو په دا مرګونو په دا زخمیانو په دې جیلونو کې را روان دی هغه ته خو اول نه وه دغه مسله خو دلته مسله د ټول ملت ته بل جرګه دا جرګه د یو چا خو خپله نشي کېدلی د پښتون روایات دي چې جرګه را وخته هر څوک شي خو د جرګې مالک کې هیڅوک نه وي هغه ټول په شریکه وي دا خو زموږ د شریکه د ټولو په شریکه باندې یو ایونت وه یو سرګرمي وه یو جرګه وه دا څه جلسه جلوس خو نه وه بیا هم دوی چې کله په پی ټی ایم بندیز ولګوله وپوهېدل چې دا هم کار نه کوي حملې شروع کړلې په هغه ګراوند باندې هغه میدان ستا د غریبۍ په لس شل روپۍ باندې را جوړې هغه خیمې چې پښتون په دې غریب ژوند کې سره را جوړې کړل هغه ته ورونه درنه ورکړل هغه یې درنه وسوځلې مونږ بیا نه شو پر شا درې نیم سوه نه زیات ملګري چې اوس تر څلور سوه یې تعداد واوښتلو هغه ونیول شول مونږ یې د انتظاماتو نه یو پر شا شوي مونږ تاسو سره وعده کړې وه چې راځئ مونږ په خپل ځای درته ولاړ یو آن تر دې چې راغلل د ټوپکو سره فایرنګونه یې شروع کړل ویشتل یې شروع کړل زما ملګري یې شهیدان کول شروع کړل نن یې هم ویډیو ثبوتونه موجود دي زما ملګري په شا قدم نه دی اخیستی پی ټی ایم اوس هم ولاړ دی وینې تویوي اوښکې د ځان پې تویوي د خپل سرونه یې قربان کړل په تلي کې کېښودل د خپل خاورې د خپل وطن او ستاسو د عزت او د ناموس او د ښه ژوند په خاطر باندې نن دغه درې شهیدان چې دلته
د خیبر په خاوره چې یو د باجوړ د یو د وزیرستان د یو د کویټه دی هغه شهیدان شول. د هغو ماند یې نن چې ژړا ته مجبورې دي، د هغو خوند یې چې نن ژړا ته مجبورې دي. ته راته ووایه پښتون قامه، زه د ګواه جوړومه چې ما سوا د یو داسې جرګې چې ته اتحاد اتفاق وکړې بل یې د کوم مقصد دپاره د یو مظلوم وي د یو مظلوم ملت ده د ښه ژوند دپاره یې د دې دپاره راټولولو بل خو هېڅ مقصد نه و. مونږ سرونه ورکوو، مونږ په میدان ولاړ یو. اوس خبره تا ده، زه د ټولو سیاسي ګوندونو مشرانو ته وایم، زه د ټولو پیشو د ټولو پروفیشن د ټولو یونینو تر ځوانانو پره او د هرې سیمې مشرانو ته وایم، خبره ستا ده که ته راځې، ظاهره خبره ده لارې بندې دي، لږ تکلیف به وي، کېدی شي پیدل مزل ته سیخ شه، کېدی شي لاره بدلولو ته سیخ شه، خو لاره بیا هم پیدا کېږي. لږ تکلیف ته ځان سیخ دی که تکلیف ته وکړه، د عمر عمر دپاره به د امن او د عزت ژوند مونده کوي. خو که نن دې تکلیف نه وکړه، ټول عمر به تکلیفونه هم وړې او ذلیل به هم وې او ټیټې سترګې به هم وې. یوازې د دې دور نه، د راتلونکي نسل هم د برباد ژوند ذمهوار به ته وې. ولې چې تا ته موقع میلاو شوله، تا دومره نشول کولی چې په دې وخت کې د لږ څه په ځان باندې تکلیف و سختي تیر کړی وای، او په داسې حالاتو کې چې ماشومانو ځوانونه سرونه په تلې کېږي وو. په هغو وختونو کې راتګ لازم دی. دا د خیبر جرګه، دا د تحریک نه، دا د ټول پښتون وطن د عزت سوال دی. ستا هغه تاریخي روایات، ستا هغه مقدس روایات جرګه چې د پلار نیکه غور نیکه او نسل در نسل دی د خپل وطن یو لوی یو مقدس روایات پاتې شوي دي، نن هغه د بوټ لاندې، نن هغه د پردیو د خپو لاندې کېږي. ته نن که په هېڅ نه وي، په هغه خو زړه وخوږېږه. زه منمه د جرګې انتظامات په هغه شان اوس نه وي ممکن، خو جرګه خو بیا هم کوو. جرګه مونږ نه پرېږدو پښتونه. په یولسم تاریخ که د ټولې دنیا قوتونه هم سره یو ځای شول او دوی برید وکړه، یو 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 چانس کېدلی شي چې زموږ د ټولو لاسونه هلته پراته وي. تر دې پورته د دغې د کینسل کولو بل یو چانس نشته. خامخا جرګه مونږ کوو د دیګي وطن په خاطر باندې. مونږ د دیګي وطن دغه مضبوط روایت، دا مقدس روایت نه مړولو ته ورکوو، نه د دیګي وطن په وینو اوښکو باندې، نه د دیګي وطن په وسایلو باندې پردي و کاروبار ته پرېږدو. د دیګي په خاطر باندې تکلیف لږ تیر کوي، هېواد دوې ورځې مشکلات تیر کوي، لاږ حوصله وکړئ، په لاره کې زر مه واپس کېږئ. په هر صورت راشئ، هغه قافلې چې را روانې دي په یو نه یو طریقه لار پیدا کړئ، ځانونه را ورسوئ. نن دغه ځوانان دلته تا ته دې ته نه دي ناست چې ځان در باندې درنوي، ځان در باندې عزتمن کوي. تا عزتمن د دېږي وطن د عزت سوال دی. د دېږي په خاطر باندې مونږ ټولو ته وایو راشئ. هو هغه علاقې، هغه تنظیمونه چې پاکې زه په ډېرو منډو کې یا د حالاتو د سختیو نزاکتونو د وجې هغو ته نه ورسېدل، هغو ټولو سیمو مشرانو ته وایم د دعوت وخت نن شو پیدا. زه درتلم کور کلي ته، زه درتلم تر تاسو پورې، نه وشول، ممکنه نه شوله. نو دېږي د وجې، یعنی زموږ نه د مولانا شیرانی صاحب پارټي پاتې وه، د سمیع الحق صاحب پارټي پاتې وه، داسې د پنجپیر نه راواخله نورې مدارس یا خانیا پورې، یا دلته زموږ چې کوم په دې په هنګو کې کوم زموږ پیران دي یا خانکی دي، یا دلته د پڼاچینار و یا جنوبي پښتونخوا وه، یا نورې داسې د سلیمان خېلو چې کوم په پنجاب کې آبادي نورو ځایونو کې، یا په کراچۍ کې چې کوم آباد وي، یا په اسلام آباد کې، دغه ډېرو ځایونو ته زموږ تګ نه وشه. دا حالاتو نزاکت و د وخت کمی و، ستاسو د دهوز دعوت دی. درته به دعوت راشئ. دا څه د خواږو پروګرام خو نه دی، دا د ملت د غم پروګرام دی. ټول شریک شو سره، په شریکه باندې دا غم وپالو. باقي زه یو ځل بیا هم د تحریک ځوانانو ته وایم، د خیبر ولسونو ته وایم، د خیبر ټولو سیاسي خلکو او قبایلي مشرانو چې ډېره مېړانه یې کړی دی، د تحریک ځوانان چې ډېره مېړانه کوي، هغو ټولو ته وایم تاسو ته سلام پېش کوو. هېڅکله پر شا کېږو نه. زه د خپلو شهیدانو و مندیو ته و خویندیو ته و پلارونو ته و ورونو ته وایم، تاسو به هېڅ نه خفه کېږئ. دا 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 ډېر عزتمنه لار باندې، د مظلومیت په حمایت کې، دا د ذات دپاره نه. خدای پاک دومره عزتمن شهادت ورکړی دی چې رښتیا څوک به یې په هېڅ نه کې مراو. مرګ ورځ نېټه پوره وي، خو دا ده چې انسان یې خپل چایس کې چې دا یې د عزت په لار کې، په هغه لار باندې ځي که په کومه لار ځي.
مونږ ټول کام ستاسو پورا وړیو. بیا به هم سبا 3 بجې ته د شهیدانو جنازې دي، هغه ته به د شهیدانو خپل خپلوان هم راځي، خاندانونه به راځي، هلته به د شهیدانو پاکله او د مبارزې پاکله بیا خبره کیږي. دا اوس پیغام د خپل ملت ټولو سیاسي ګوندونو او مشرانو او ځوانانو ته، د خپل ملت چې څومره هم زموږ مختلف پروفیشن دی هغو مشرانو او ځوانانو ته چې څومره خلک دی، قبایلي علاقایي مشران دي هغو ته وو ډېره مننه کوم. خدای متعالی ته آباد لره هیڅ کله نه پر شا کېږو. دا وطن یې تر ځناورو پورې راته سوي دي، په دې حالاتو کې پر شا کېدل یعنی دا به بېغیرتوبي نه کوو، یو یې نه کوو. کلک ورته ودرېږو، سرونه ځي پروا نشته دی، سرونه ټیټوو نه. ناکامي مو هم قبوله ده، خو غلامي و ټیټ سر مو نه دی قبول. په دې خاوره باندې دا مونږ نشو کتلی چې دا څه روان دي. د دې په خاطر به ټول راپاسو. خدای متعالی ته آباد لره، خوشحاله اوسئ. دواړو لاسو سلام درته کوم. او زه به په 1 اکتوبر نه مخکې یعنی چې نن نه سفر را شروع شي، ګورمه چې ټول راشي. آباد اوسئ. مقابله د پښتنو د دښمن ده. راځئ میدان ته، خوشحاله اوسئ.